شهین استاد را سره میلمه دی ناست دی را سره او د ډېرو ملګرو فرمایش دی چې د ده نه هغه کلام ریکارډ کړی چې زما ملنګه بابا. نو شهین استاد ته په پروګرام کې په خیرالی وایم او مونږ ورته فرمایش کوو چې مونږ سره دغه کلام شریک کړي چې زما ملنګه بابا. ټولو کتونکو مینوالو ته درانه درانه سلامونه. د ملګرو په فرمایش باندې ما دا یو نظم لیکلی دی او دا چې کله بابا یې وړو دغه ته ما په لنډي کوتل کې لیکلی و. وایي چې لم نشي چې په خولې د هر څو خلق دي، چې لم نشي چې په خولې د هر څو خلق دي، بل مشال شه د یارانو په محفل کې. وی پوختو جړل په غېږ د پوښتنو کې لکه وجاړي ماشوم چې په زنګو کې. یا پوختو لاړه د پیسې سرته نیلام شوه، غاصبانه یې خرڅوي نن په کوڅو کې. د خیبر او د علم سرونه ټیټ شو، یا پښتانه اوسې د غیرو پستانو کې. نو لږ تپوس که د شاهینه بونیري وکړي، پښتانه به درته ښایي پښتنو کې. چې د پښتو د شمع زار به وي پتنګه بابا، زما ملنګه بابا ته چرته لاړې. چې د پښتو د شمع زار به وي پتنګه بابا، زما ملنګه بابا ته چرته لاړې. تا په پښتو پښتونوالي باندې ننګ کړی و، هر یو غاصب ظالم هم ستا د تورې څنګ کړی و. هر غیرتي به همیشه و ستا تر څنګه بابا، زما ملنګه بابا ته چرته لاړې. چې د پښتو د شمع زار به وي پتنګه بابا، زما ملنګه بابا ته چرته لاړې. یو وچا اوس پورا په شریکه د اعلان کړی و، په یو ځای تلل د پښتنو د عمر مان کړی و. په یو ځای تلل د پښتنو د عمر مان کړی و. یا ځان ته پوزه د خوښ کړی د پالنګه بابا، زما ملنګه بابا ته چرته لاړې. چې د پښتو د شمع زار به وي پتنګه بابا، زما ملنګه بابا ته چرته لاړې. یا تا په ازغو او شاړو دشتو باندې شپې کړې وې، یا تاریخ د تا سره بېشکه دا وعدې کړې وې. تاریخ د تا سره بېشکه دا وعدې کړې وې. هر یو پښتون به سبق اخلي ستا د ننګه بابا، زما ملنګه بابا ته چرته لاړې. یا بیا مې د فکر کړه خواره وزر دا ستا په لوري، بیا مې د فکر کړه خواره وزر دا ستا په لوري. لکه شاهینو الوت کوم د پښتونخوا په لوري. په ننګرهار کې به دې ګورمه ګلرنګه بابا، زما ملنګه بابا ته چرته لاړې. چې د پښتو د شمع زار به وي پتنګه بابا،
زما ملنګ بابا ته چرته لاړې ډېر ښه شی